جی دا وطن نیوز قدرمن دی وخت کې میز موجود دی په پاک افغان بارډر انګور اډا کې دلته د انګور اډې ولس چکم دی هغه راوتل دی دوی په احتجاج باندې لاس پورې کړی دی دغه سیمه بلا ستونزې دي په دې ګیټ چکم دی پابند دوی تاسو ستونزې مخته شوې دي دغه رقم دلته د سکولونو د سیاحت مرکزونو ډېر زیات نشټواله دي حتی کې چې کوم د سکلو اوبه دي هغه هم د دې سیمې خلکو ته نه دي مویه شوي نو په دې عقله باندې چې کوم د دې سیمې خلک دي هغه راپورته شوي دي دوی ته په احتجاج باندې لاس پورې کړی دی د وخت تاسو کتلی شئ په سلګونو په زرګونو خلک چې کوم دي هغه پاک افغان بارډر انګور اډې لاره چې کومه ده هغه بنده کړې ده احتجاجن دوی د وینا کوي چې مونږ ته د ژوند بنیادي چې کومې اسانتیاوې دي هغه د میلاو شي بارډر کې سختي ته په انتهایي زیوته یو کیلو چای کاس یو کیلو چای اجازه نشتا معمولی چې دولت لوکل شناختی دی نوې بیا اجازه نشتا نور خلکو چې د چا د ونه د چا د بانو د چا د پېښور شناختی کار د ادرس وی اته اجازه نشتا صرف د دغه لوکل خلک د انګور اډه نو پنګور اډه که خو تاسو پتا دو چې دمره خلکو تاګرو تاګ نکو کبه خالي تاګرو تاګو دغه نه سامدن خو چته نه ملاوي شي نه ګټه شتول چې بارډر موکم مکمل سیل دای صرف یې نوم د خلوص دای چې بارډر کولاو دای نور دای مکمل سیل کولا وشول چې د میج د انګور اډا د اس په تور شپه کې دو د میج د انګور اډې خلک ډیر زیات تکلیف تر کا خصوصا په 2009-2008 کې د میج د پوز دلولې کلی کې وطن شهیدون وشول او د اس د روس په وخت کې دلته 70 کسون شهیدون وشول آیا د دې میج د قربانۍ دا د میج څومره غټه د انګور اډې خلک څومره قرباني وکړه دغه یوه نتیجه بیره نه مراتب کیږي خپله مولا رید لاروي سرتا ویلوډې دي کاروبار نشته کشتمینا چک دي ټول مشکلینا ډېر زیات شوی دي نن غلې دي دولت یو کومي اتفاق شوی دی د ټول انګور اډې د وزیرستان په سطح کاروباري او دلته بډر ده بالکل تو پښتنه وکړه دا نن چې میج مجبور شوی یا میج په سپچینه کې ګلې کې دا میج مجبور شوی یا دلته کسا حکومت آی دا ملک آی دا ملک مانی دا خلک پنځه شپې تلا سکوله پیراش ول توست میډیا ولې زم په دای علاقې ګرځاو ما چې خلید سرکار دې طرف یو خښت لګدلې وي میجو جرمناوی یا دلته کې کوم احتجاجون کې دي تاسو هغه خبر اوریدلې دوی دی وای چې پاک افغان انګور اډې چې کومه لار ده دغه باندې همیشه رکاوټونه را مخته کیږي په دې باندې تاګ را تک مونږ تستونج دي ور سره چې کوم کاروبار دی هغه هم په صحیح توګه نه کیږي هغه نه علاوه دوی دوی ویل چې د انګور اډه سیمه چې کومه ده د ډیر وخت نه ډیره پسمانده پاته شوې ده د سیمې د ژوند بنیادی اسانتیاوې چې کومې دي انه دي ورکړې شوې دلته سکولونه نشته دلته هسپتالونه نشته دلته د سکلو اوبو صفا اوبه چې کومې دي هغه هم نشته هغې سره سره نور دی دا وجلته انټرنیټ چې کوم سهولت دی هغه نشته پیټیسیل نشته کمیونیکیشن نو دلته که وګورئ یقیناً په دې سیمه کې دا خلک چې کوم دي دا ډېر زیات پسمانده پاتې شوي دي دې دور جدید کې دوی ته د ژوند بنیادی اسانتیاوې بالکل نه دي ورکړې شوې د دې سیمې خلک دا وایي چې نن مونږ احتجاج کړی دی باید حکومت مونږ ته زر تر زره اسانتیاوې برابرې کړي که چېرې مونږ ته دلته اسانتیاوې نه شي جوړې نو مونږ بیا یو ځلې راوځو بیا به هم په احتجاج باندې لاس پورې کوو وادت نیوز نورعلي وزیر جنوبي وزیر